Zamera da wannan saman te luna. A ce ku urdu ata. A ce ku urdu. A ce na te. A te. Podre gala ka. Bole la mocha sa dushmani ni shtara ka. Dushmani mush man ye predava ra kara saman. Da sum har se che sariya. Ra ka hone sa laga saman. Puri sa. Ra ka khana saman la ke parada. Mista. Hua khana ka. Hua kha. Hua kha. خانانو پیسې معنا واغشتې او زه ووایم خان څوک دی څوک یې هیڅ نه پېژنم هغه درې کسان خو نه وه خو ما هغه دي او شوکې شوکې ته ناستې اسې معنا واغشتل لس لږ روپۍ وې هغې هم معنا واغشتې هغه خان دا دي میرکا وایا تا دا پیسې ولې واغشتې اسې مې واغشتې زما په علاقه کښې خو مرغۍ فرم نه شي والې او تا زما د کس نه پیسې واغشتې تو څوک تپوس کولی والی چې مانه کې حضرت کم تاسو هم پکې خبرې کوې که نه ته زمین د ملګري نه تپوس کې ته زمونږ د پوس نه تپوس کې زمین ته سم نشي ویلی زمین ته زمین سم نشي کولی اگر سودا ہوتے والا کا شو شو کرا والا کنا کرا والا خان اگر سرے کا اور اگر اپس بابا